پکتیکا په مرکز کې ویل کېږي چې د پکتیکا لویې لارې تړلې او له ځینو لارو خو یې له کلونو راهیسې دولتي چارواکي او یا مامورین تګ راتګ نشي کولی. همدا موضوع سپینوو، پکتیکا ته راغلي یو. خاصه موده ده چې د پکتیکا امنیه قمندان له ځانه سره د باندې یوسو او تر هغو سیمو لاړ شو څو چې تللی شو. تر پایه راسره اوسئ. د پکتیکا په مرکز ښارانه له کلونو راهیسې له مرکزه اکثر لارې تړلې او تګ راتګ ورته د سر په بیه دی. ښرنې ته اوس یوازې د پکتیا زرمت له لارې مامورین یوازې په کتارونو کې تلای شي او وخت نا وخت یې هلته هم د ښکته کولو راپورونه خپرېږي. همدا موضوع مو د پکتیکا له امنیه قمندان سره سپینه کړې. پوښتنې دا دي چې د پکتیکا لویې لارې چیرته او ولې تړل شوي؟ پولیس شته، د افغان پوځ سرتیري شته او ګڼ خاص ځواکونه په پکتیکا کې میشت دي، خو د لارې تړل کېدل په څه معنا؟ امنیه قمندان مو د کار وضعیت په پلمه راویستلی، خو د پکتیکا تر سرحداتو یې د بیولو پلان لرو. مننه قمندان صاحب، دغه کومه ساحه ده؟ دا د مسواس ساحه ده او د لویې لارې چې داسې ځي د بند سردي خواته، په هغه لاره کې پرته پوسته ده، زموږ امنیتي پوسته ده چې دلته دوی میشت دي. د دوی یخنیکي امکانات څنګه دي دوی لپاره؟ په ټوله معنا تاسې وینئ دوی دغه عملا دا اوس دا زیردریشیانې دي، ګرم کول، دا ټولې هغه دریشیانې دي چې موږ دوی ته توضیح کړي دي زمستاني او د دوی په ځان کې دي. او د ګرمولو لپاره کوم د ګرمولو لپاره دوی بخاريګانې لري، لرګي لري، تاسې عملا کتلی شئ. په ځینو ځایو کې قمندان صاحب د لرګیو ستونزه وي که نه په نورو ولایتو کې، دلته خو دا مسله تاسو د خدای فضل د دلته هېڅ نوع ستونزه او مشکل نشته ده او زموږ پرسونل له شاید په خپل وخت و زمان ورته رسېږي او د سوخت مواد هم په خپل وخت و زمان ورته رسېږي. یعنې دې ته اړتیا نشته ده چې دوی احتیاج واوسېږي یا د دوی یخ وسي. او زه به هېڅ وخت ځان ونه بخښم چې د دوی یخ وسي او زه ګرم پروت اوسېږم. ورور څومره وخت کېږي پولیس سلیپ؟ ما یو نیم کال کېږي. ولې راغلی پولیس سلیپ؟ زه دې لپاره راغلم چې د وطن خدمت وکړم. د کوم ځای؟ د ننګرهار. ننګرهار نه راغلی دلته؟ ننګرهار نه راغلی. څنګه د وضعیت دلته څنګه ده؟ بیخي نورماله. لویې لارې وضعیت هېڅ خبره نشته. خلک تګ راتګ کولی شي؟ او کولی شي. تر کومو حدودو تګ راتګ کولی شي؟ تر دومره وخته کولی شي چې د هوا ورې ختمې شي. نه، ما د پکتیکا په حدودو کې کولی شي عام خلک تګ راتګ وکړي؟ او کولی شي. ستونزه خو نشته؟ هېڅ ستونزه نشته. ستونزه چېرته ده قمندان صاحب؟ د موږ په ساحه کې ستونزه نشته ده، ولې له داسې موږ او تاسې اوس وړاندې ولاړ سو د بند سردې ساحه ورته وایي، د موږ آخري ټک ده. له هغې نه وروسته چې بیا ورځي سلطان باغ و د اندړو ولسوالۍ، په دغو ساحو کې مشکلات شته ده او دولتي کسان تګ و راتګ نشي. قمندان صاحب یو پوښتنه، په مرکز کې تل یادېږي چې وایي د پکتیکا لویې لارې تړلې دي. دا یقیني خبره ده. د پکتیکا لویې لارې چې په نورو ولایاتو کې تړلې دي، په خپله په پکتیکا کې نه دي تړلې. په پکتیکا کې دا اوس عملا موږ او تاسې را روان یاستو او زو ګورو یې هم د شپې د ورځې په یو موټر کې ټول وګړي د پکتیکا کولی شي چې تګ راتګ وکړي. ولې د پکتیکا له حدودو نه وتلی بیا یو څه ناڅه ستونزې او مشکلات شته ده، خصوصا د غزني په لاره کې بې نهایت زیات مشکلات ده او همدارنګه فعلا د زرمت په لاره کې هم مشکلات شته ده. ولې موږ قطارونه سره تنظیموو، په هفته کې 2-3 قطاره تنظیموو چې هغه تګ و راتګ وکړي، هم د پکتیکاوالو دپاره هم د موږ خپلو اکمالاتو د خپل پرسونل د رخصتیو د تګ و راتګ دپاره موږ دا تدابیر نیولې دي. یعنې ستونزه په پکتیکا کې نه ده، له پکتیکا د باندې ده؟ بله یقینا.
وګورو دغه یوه لاره باندې تر هغه مهرباني. سرحداتو به لاړ شو چې د پکتیکا صفري نقطې تر مهرباني. هغه ځای مننه. کومندان صاحب د خیالي سرتیرو هم ویل کېدل او وروستي موږ راپورونه داسې وو چې تاسو څه نه څه اصلاحات هم په دغه برخه کې راوستي. تقریبا په حدود د 1500 نفره په د پکتیکا ولایت په ټولو ولسوالیو اړوند جزوتامو کې د خیالي پولیسو شتون و چې هغه مکمل ټول مطلق له بینه ولاړه او غیر حاضر هم کړله، په یوازې باندې نور کسان سوق کړله. اوس کې نو یادول تقریبا مونږ زه د پکتیکا په سطحه باندې مې 4 قوي هغه منتظري قطعې زه اوس لرم چې هغه د ما یو ټولی ریزرف ده، یو ټولی سیار ده او بل هم کنډکټ ریزرف ده. همدارنګه په وروستیو کې په آخري قدمه کې د ما ولایتي خاصه قطعه ده چې هغه به بیا زی وظایفو ته. نو دغه قطعې مونږ جوړې کړي دي او همدارنګه هغه مو چې جوړ کړی د سروبي په استقامت د ارګون په استقامت باندې هغه زون کې یوه منتظره قطعه مې جوړه کړې ده. همداسې د دغو 4-5 ولسوالیو چې د خیرکوټ په استقامت باندې دي دلته مو هم منتظره جوړه کړې ده او د مونږ پولیس اوس په تنهایي ځان سره یعنی آماده دي ته دي چې د پکتیکا په هر ځای کې عملیات وکړي. کومندان صاحب د لویو لارو د ساتنې لپاره بله. هغه چې تاسو پورې تړلي تاسو په ساحه کې دي بله. څنګه کړي تر اوسه پورې امنیت هم خوندي کړی مونږ ده؟ اوس خو تر ډېره راغلو یعنې نږدې یو چې نور د پکتیکا اخري حدودو ته ورسېږو. مونږ د پکتیکا په حدودو کې په مسیر کې په ټولو ساحو کې پوستې لرو او د مونږ پوستې هلته امنیت تامین کړی ده. په کلو او بانډو کې دوی ګزمې لري، همدارنګه د لویې لارې امنیت ساتلی ده. دغه پوستې ته به هم ورشو. مهرباني. وضعیت څنګه ده؟ نورمال ده، هیڅ خبره نشته. څه مشکل او ستونزه خو نشته؟ نشته. لرګي و یا شاو د شیانو خو هر شی صاحب سم رسېږي او راغلی. دا د اوبو مشکلات لرو. جنریټر نشته. و جنراتور چرا جنراتورشان چی شده؟ ها سبا تراسه سبا تراسه سی جنراتور مشکل داشته. نور هیڅ مشکل نه لري. ها دغه کومه ساحه ده؟ دا پوستې ټانګ مسوس. ښه څومره وړاندې د پکتیکا حدود نور پاتې دي؟ پکتیکا حدود ته 6 کیلومتره لاره نوره پاتې ده. ښه او له دې ځایه مرکز ښرنې ته څومره لاره؟ مرکز ښرنې ته به دا به 6 کیلومتره وي. 15 ته چې له دې ځایه مرکز ښرنې ته ځې کومه ستونزه یې لا نه کې؟ صاحب هېڅ شی هم نشته. ښه هر عادي وخت ځې؟ موږ سربازان عادي تګ او راتګ. ته چې ځې له دې ځایه یوازې ځې که مسافر ځان ځې؟ ته ځم صاحب هر وخت ښه چې وظیفه نه عسکر نه ول. بیرته راګرځو موږ سره پاتې شئ.
دغه دروازه وینې دغه دروازه سره هغه سوې ده دا هغه ټک ده د منګه یعنې له دغه ساحې نه یې خواته د غزني مربوط کېږي دا ساحه او دا د منګه هغه اوله دروازه ده چې پکتیکا ته پرې راننوځي او تاسې یې وینئ چې الحمدلله بشپړ امنیت تامین دی موږ سربازان په مېړانه سره په خپلو پوستو نو کومندان صاحب ستونزه چیرته ده اوس اول زه خپله کابل نه چې راتلم همدا فکر و چې پکتیکا باندې لویې لارې تړلې دي مایلې په مرکز ښرنه کې به هم د موږ شپه سامانه نو اوس خو په ټوله معنا زه تاسو ته ډاډ درکوم چې د پکتیکا هرې ولسوالۍ ته زه په یو رینجر کې ځم په یو رینجر کې شپه او ورځ بجز د هغه درې ولسوالیو نه چې لږ زلکې ستونمنې دي لارې هغه دي او نور ته زه د شپې او د ورځې ځم په پکتیکا کې هیڅ نوع مشکل نشته زه ټول پکتیکاوالو ته د افغانستان وګړو ته اطمینان ورکوم چې په شپه او ورځ په پکتیکا کې آزادانه ډول باندې ګشت و ګذار کوی شي او ګرځېدی شي او تاسې خپله شاید ستونزه له دغه جنې هغې خواته ده یا د پکتیا خواته او یا د غزني خواته یا د غزني خواته د دوی سره د همغږي په برخه کې څه شوي دي مونږ په بارها باندې نشستونه هم سره کړي دي هغه هم سره کړي دي نو چې دا وشي او دا ستونزه یعنې داسې په وړه سطحه باندې هم نه ده مطرح سوې یعنې تر شورای امنیت په سوې باندې هم سره هغه سوې ده تقریبا د پکتیا خواته یو څه ناڅه حل سوې ده یو څه ناڅه حل سوې ده ولې هغه هم سل په سلو کې نه ده حل سوې او لا هم ستونزه سته ده ستونزه لا سته تر اوسه هم سته اوس د تاسو د پکتیا خواته اخرني پوستې کوم ځای کې دي کېږي چې تاسو ځینې پوستې د پکتیا په سرحداتو کې دي بله موږ له خپلو حدود نه یعنې تیر سوي یاستو د پکتیا په خاوره کې مو هم هلته پوستې ایجاد کړي دي چې تر هغو وکولی شو دا لاره امنیت کړو موږ د دې پوستې د حمایې په خاطر باندې هلته په سر د غره په سر باندې هلته بله پوسته لرو او تحکیمات ثقیله سلای هر څه یعنی ښه مجهز تدابیر لري دلته چطور کدام مشکلی خود چیزی؟ خدای مشکل نیست دیگه پرسنلتان صرف دونمون پوستی بالاست مشکل ما داریم که اونمون رو حل میکنیم دیگه کدام فضل خدا کدام او مشکل انشالله او هم انشالله به زودی حل میشه امروز سرش اینجا کدام مشکل نیست فضل خدا مشکل دیگه نیست سربازا این کلگی منظم است هیچ کدام مشکل همه چیز ما منظم است کماندان صاحب رقم شی کماندان صاحب نباشن بازم ما میگه پس بله صاحب باشن در بودن زیاد باشن نباشن برای ما همه چیز ما اکمالات ما منظم است د پکتیکا او غزني تر دروازې لاړو او وړیو چې دلته نور سلام او خلکو واورو له دغې لارې تېرېدونکي مسافر هر څه یوازې تر مجبوري خندا پورې تړي دویان له څه ویلو ډارېږي او ډېری مسافر وایي هېڅ یې نه دي لیدلي خو لارې په پکتیکا کې نه دي تړل شوي هغه چې د پکتیکا په اړه ویل کېږي کاري چې د غزني او پکتیا پورې تړلي دي خیر کوم ځای نه راغلی دا راته له مټاخانه مټاخان نه راغلی لارې وضعیت څنګه ده لا دغه واورې که دا نور نه د امنیتي وضعیت د پکتیکا حدودو کې ګډوډي ده او که د غزني څرنګه امنیتي وضعیت څنګه ده ته چې راتلې موږ ته خو څوک نه دي درېدلي نشته چې تا سره خو څوک کار نه لري نه یو شی له دې وراخوا بیا څنګه ده پکتیکا په حدودو کې صحیح ده یو ډاډه راځي ډاډه راځي هوا خواته زه خواته هم ډاډه ځو زه خواته هم څه شی نشته یو شی هم نشته چې سړک وضعیت چا ویلي سړک اوښتی ده اړول سوی ده هغه څه نه یم پرې خبره زه خپله اوس له دوبۍ نه راغلی یم ولا که یا پرې خبر یم یا مې لیدلي خبره مې نسي نه ویلی شم ولا به دا پاک درته وایم ولې نه شم ویلی دې کې خو څه دغه نشته مقصد چیرې ځي خرنه کرنې لاره څنګه ده وضعیت څنګه الله بيخي برابر لاره روغه هو بيخي برابر مشکل نه ان شاء الله شي خواته مشکل ده کا خواته يا روس بلال خو یو دې دروازه خواته نظام دی چا ده نظام دي یو شی نه سبا خبره وکړه یو شی مله یوسف ولا قرار دي خیر سرک وای وخت ده سرک اړول سوی خواته غزني ساحه کې يقدر خو معلومات الله کړه کې تلل یم دلته مخکې تلاشي سوی کول ورده نه نه هر زوب راځو پیار ورځ تلاشي کوي د یاره یوسف مشکلات شنه دي جوړ شي نه خبر نشته زورول یو شی نشته تقریبا سبيخ نشته مریض یې چیرې شفاخانې ته ځې له کوم ځای نه راغلې سلطان باغ نه نو سلطان باغ کې هلته شفاخانه نشته
دغه دروازې نه مخکې کومه ساحه ده؟ غزني ساحه ده. غزني پسې مربوط. او ها، لاره ډېره خرابه ده. لاره څنګه شي؟ بیخي لاره زیاته خرابه ده. څه شي پکې خراب دي؟ ټول سره خراب خامه ده. امنیت څنګه ده؟ امنیت صفر. صفر؟ بیخي صفر. اخوا ته غزني کې د چا پاچاهي ده؟ ټول د طالبانو پاچاهي ده. ښه، تاسې رالي ودې لیدل؟ او ساتمن څه شی و؟ چک پاینونه یې دي، د روي خلک پوښتنې کوي سره کوم چې دا حکومت دغه هم دغسې حکومت ده. ویل کېږي چې هغه سړک بیخي اړول سوی ده. دغسې د دوپاله باندې ټول اړولی ده مکمل. ډېر خلک مشکلاتو سره مخ دي. بیخي لاره ډېر څه وضع خراب ده. اوس دا راته ووایه چې دلته امنیت خراب ده، په غزني کې خراب ده که په پکتیکا کې؟ نه، دا د غزني ساحه پورې مربوط دی. پکتیکا ساحه بالکل امنیت صحیح دی. پکتیکا کې څنګه ده؟ پکتیکا امنیت بیخي صحیح دی. دغه لار دې دروازې ته چې راواوښتې دروازې نه بس راواوښتلی د پکتیکا ټوله ساحه امنیت بیخي صحیح دی. زه د غزني هم د خوجمرۍ د ولسوالي. چیرې روان یې؟ دلته خرین ته زما هر وخت راځم، غریبکاري کوم، یو زړه بتری یو شی ټول کوم، هر وخت راوړم دغسې کوم. اخوا ته څه وضعیت ده؟ دروازې نه اخوا ته له دروازې وخواته اوس خو چې شي نه وه، نو اوس زه څه خبر یم. څوک دې ولیدل؟ هېڅوک مې نه دي لیدلي. ښه، تا یې څوک هم نه دي لیدلي؟ نن خو هېڅوک نه وه. ویده وې موټر کې لکه څنګه؟ نه ویده هم نه وم، ډاله کې ناست وم. سړک له غاړې خو څوک نه وه. هېڅوک هم نه وو؟ نه ولاکه ما خو ولاکه څوک لیدلي. صحیح ده. نه نه، چې دلته مو هم څوک نه ویني، موږ هم نه ویني. نه دلته خو امنیت دی. موږ وینې؟ نه تا مې نن لیدلی. د پکتیکا ولایتي شورا که بیا د لویو لارو تړل کېدل مني، خو د ولایتونو ترمنځ په نه همغږۍ نیوکې لري. اصلا مشکل ټول په پکتیا کې دی، د بله طرفه په غزني کې دی. په غزني کې د ارزو په نوم باندې یو کلی دی چې د غزني په 4 یا 5 کیلومترۍ کې پروت دی. هغه کلی مسؤل نه دی. د کلي په مابین کې موږ تلفات ورکړي دي، موږ سربازانو تلفات ورکړي دي، موږ خلک کته شوي دي. چاردیوال خو لکه پلسرات موږ لپاره جوړ شوی دی. موږ دغه د غزني و د هغه ترمنځ یو ښه پوخ سړک و، موږ ښه پوخ سړک درلوده، موږ به په پوخ سړک باندې تلو. اوس د دې دولت د بېغوري د وجې د موږ دا پوخ سړک د دولت مخالفینو په بل مخ باندې اړولی دی، خام شوی دی. اوس هغه سړک باندې چې مخکې به خلک په تګ راتګ هغه لاره مکمله بنده شوې ده. د طالبانو هغه کلیو کې لارې پرې کړي دي چې دوی د خپل ځان دپاره د محصول په نوم باندې یا د ګمرک په نوم باندې دوی هلته چک پوینټونه لري، په دې باندې دوی لارې جوړې کړي دي. که عام خلک ځي نو دوی د هغې لارې نه استفاده کوي. هلته د دولت مخالفین د دوی نه پیسې اخلي، د دوی نه پرچې ورکوي، د دوی نه ګمرک په نوم باندې پیسې اخلي. دغه لاره یې موږ په دې دواړو ولایتونو کې بنده ده. په دې دواړو ولایتو کې د موږ ډېر جدي مشکلات دي. رئیس صاحب، د همغږي څه نشته له دوی سره؟ نو همغږي که ووایو په مجموع کې په ټول افغانستان کې زه خو چې ګورم همغږي نشته. حتی زه دا ویلی شم چې د ملي وحدت په حکومت کې همغږي نشته. ولایتي اداره بیا د پړې ګوتې څیرمه ولایتونو مسؤلینو ته نیسي چې د دوی تر پولې امنیت نه دی خوندي کړی. د لویو لارو په امنیتي وضعیت کې ستونزې لرو. هغه د پکتیکا په سیمه کې نه دي. د غزني په لویه لار کې چې د چاردیوال سیمه ده، د غزني پورې تړلې سیمه ده، په هغې کې موږ امنیتي ستونزه لرو. خو د غزني ولایت مربوط دی، په هغې کې موږ قانونا او همدارنګه د داخلي اصولو له مخې نشو کولی چې هغه هلته مداخله وکړو. ولې د موږ د دولتي مامورین په دې باندې تګ راتګ کوي، ستونزو سره موږ څه نه څه مخامخ یو. همدارنګه د پکتیا سره چې کوم سرحد موږ لرو، هغه سیمې چې هغه هلته ناامنه دي د پکتیا سیمې دي. اوس هم د موږ امنیتي ځواکونه 3 پوستې هغه هلته کار کوي. د پکتیا په سیمه کې موږ امنیتي پوستې موجودې دي، د پکتیکا ولایت پوستې موجودې دي، د پکتیکا د امنیتي ځواکونو پوستې هلته موجودې دي. له امنیه قمندان سره یو ځای د پکتیا له مرکز خرنې د غزني تر حدودو راغلو. تر دې ځای ستونزه نشته، خو وایي ستونزه د پکتیا او غزني په لارو کې ده او دوی په خپلو سیمو کې پوره امنیت خوندي کړی. قضاوت هم تاسو ته پرېږدو. د دې اونۍ خپرونه په همدې ځای پای ته رسېږي. تر بیا مو په لویو بخښونکي خدای سپارم. الله مو مل. له لیدلو مو مننه.